haydi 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 yürüyelim haydi. دومره پیکیګانی وی رزوی دی یو څو لکان نو سکرین شاټی والا راشه مړه ول دی خو زه غولم ول دومره ریکوست درو کی تر مخه نه بیا می هه چې کوم لکت ریکوست کوي تنګ دی خبر تاکه ول نه کوی کوم نیټ کې مسله دا اوسم دغه دی او خپل کټ شما نه دی کټ کړی ها ملي سبا خو روزه را ان شاء الله بس روزي بنيسو بس د څه خبر خطا او مواد ورې د مالي سبا په مکتب ته زم کنه سکول ته بیا چې او ترجمان ته مزنګ ولا غول را نه شوی چټي به را شوی تا دوه مورز درس نه دی ویل چې هغه ورته را وګرځي بیا به ته په درې مورز بیا ختم نه ورته کني زبې ته استلایف راغلم کني زما د څه ټینشنې چې مکتب ته د څه ټینشنې سبا مې رندیو شته خو سویسیالي سره زبې ځم خپل کور ته رندیو مې وای کنا قسم د زړه مې تباو برباد دا سویسیالان ته ما غر کی اله دا څه دی ولی الله وکلی والی او جن یو تا ته انسان کرم که زنا اور کرم ته ماته د ګوبي په سر کړي ولاد جن کوم درې شخن شموس سلام علی خان لاو دوستانو بیگ لاو بیگ ریسپیکټ خدای مو ټول عمر خوشاله و آباد او کامل تبل تنا لراتلی زهوم د چاند سیالینوم نو ته زمنګ زړه ته سلراتلی اے کلیوال نو اول د ګوپی را ولې ګوزی دارا ولې ګو سلام علیکم سلام لبی دوستانو بیگ لب بیگ ریسپیک ګل علي څه قصې دي ساده تیر دی خپل خی او ولا دوستانو بیگ لب بیگ ریسپیک یار تاسو کوم لک پرې دا وای څه نت کار نه کوي تاسو څه کمنټونه کار نه کوي میچ پلے کے بولی پلے بک گل علی د جون میچونه به پلے کو دا غو د ټیک ټاک میچونه دی مړه ها همیش دی وبالو او بیل مبارک شنو منیر دے دا منیر هم رانلو ما ته به را شیر کړی وی و قسم نشتا زه خیر دے نو پرابلم مرګرو ټول ډبل چیک کړو کوم نو باندې تیر کړ او ورګه یو شیر مانه مانه یې شو او زبی ماما کې کوم شیر ویلې ادا چول دا ویلې زمانه ستارټ ایزن ماز غړي لا به دوستانو مننه والله بیگ لا بیگ ریسپیکټ او داشا ګلاوز لګاو داشا تا ته ست کلیپ دته ته ګلاوزونه لګي مڑولی مرګرو 35 10 10 والا ګورو څو پرو لې درې صحیح درولې دا ګور ولی الله چاته وای ام خپل ورته اوپن کړي او ته مو یو ستامو فن کی ما څنګه مرګرو ټول ډبل ټیپ کوي ډریما څنګه سلام جانان بکل رازی جانان بخپل رازی ډیره مودا وشو چې ګلاله زما خواله بخپل رازی ګلاله جی مو تر دې مشوره وکړه راځه چې مینه شروع کوم نه اسی به یو الک سره مینه محبت کینو دا و دی الک سره ژوند جوړین کنه ګلاله خبر شوی
یوی جنشتا خاون پریخ او دو دری بچو سر او لالا وادری دو بل سر واده او کو وی دا سوکوا ٹک ٹاکر او ٹک ٹاکر او ٹک ٹاکر خو دیر خیجی نا کئی دی کرنا اسی حالی واده بلی وی نا ولی خاون خو یو خاون ایچه خالکه او کی دا بیا ور پسیت لل سی سن نا پویگی دا خو بیلوجی لیچه چاوی لیسنسی خپلا سر ترازی الله دې نکي چې مونږ داسې وکړو ولي الله تا ته زه داسې ښکارم نه داسې خو نه ښکارې خو بس یاره کلیواله د ګوپي نه ته څه ګټه جوړېږي یار تا ته منیره څه قیسې دي منیره دې جنې سره ته غم کې لاسلیک شواد ریدم پی کې وبیل او تا مو بیل نه سار او ماښام پی کې ده ته خو بیا هم چې دی نو غټه پلی ما خو په 8000 بیلو هلکه تاسو چې بیې وادرې ژوند دې معنا دا ده چې تاسو یې په غټو پلیګانو بیلی یا یس زه به پی کې کوم انشاءالله تعالی په هغې دنیا کې زما نه خوښېږي پی کې مړه زمونږ هره شپه پی کې زما په دې نه خوښېږي ستا سره پی یوسف سره صحیح میچ راځي زما ټولو سره که څوک خلاف خبره وکړي هغې سره زما ذاتي میچ وي مور خو ترجمه شروع کړی که خیری په نفلونو بناستای کو کله عمرې لږ په ډیرو ځکه زی ا په موبایل کې لګیا دا ترجمه نه دي شوستا لایف تا ناشته د ګوري وه ته چې عمرې د لاړې ما ته سپیشل سپیشل دعاګانې شروع ک همې وا دې دل وای سپیشل دوا رات او ری مې لایف اون کړې ده زموږ لایف ته ناشته ده زه خو په دې خاطر تا ته سترګم نه شوم وایلی هلته دې مور لایف ګوري امې ته مه ګوره که نه نه زه په دې خاطر وادې ورېدو چې مور دې رضا ده وادې ورېدو وایي چې ما او تا راځي څوک به وکړي دا قاضي چې مور دې راسره رضا وي موږ درې واړه رضا وو مینه محبت به مو داسې مخکې لاړ شي واه رضا چې یوه جوړه کړو جونګړه په ځنګل کې ځنګل کې ولې په دې اروپا کې یوسف راته میسج کړی ولی تا زما په دې خوله باندې لایف راکټ اپشن دې راکټ کو ته لاړې ولی بیا داسې مه کوه لاړې کې نکو سره ناچ ولی زه دونه بدرنګ مله ته ډېر خاله کې ګلالۍ لاړم بیګ لب بیګ ریسپیکټ مننه په مور دې سلامونه کوه خدای دې ته مور ژوندۍ لري مننه یار ما ورته بیا چې خبرې مری پرونه غالک ناستو تورې دوره ونه چپ د کونې نه خبرې کې د خپلې نه خبرې کې نه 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 سلام علیکم پخپل پښتو